عزیزانو د جاهلیت یو لوی خبره به درته وکم. جاهلیت دا معنی چې د پیغمبر علیه السلام مبارک زمانه لا نه و راغلی، یا پیغمبر علیه السلام مبارک ته الله نبوت نور کړی. دغه چې کومه زمانه و دا ډیره د ګناو ډکه زمانه وله، سخته د ګناو ډکه. حتی داسې هم ولم چې به د چا پلار مړ شو، د چا به پلار مړ شو، بیا به دغه زوی راولاړ سو په منډه به تر موره ځان راورسوي. پر دغه مور یا پر دا کونډه پر دا زنانه چې به هر چا پړونی واچوي پټو واچوي، دا به دغه وه. که به ورور اول راورسېدی دغه ښځه به د ورور سوله، که به زوی راورسېدی دا به د زوی سوله، که به پلار راورسېدی دا به د پلار سو، بیا به دغه کور والا وه. دا د جاهلیت رسم و. بل لوی رسم چې دی هغه د جاهلیت دا و عزیزانو، چې یوه سړي به ګناه وکړله سزا یې بل ته میلاوېدله. مثلا پنځه ورونه دي، په دې پنځو ورونو کې یوه قتل وکړي، بیا به هغه خلک راولاړ سو دا نور څلور ورونه بیا وروژل، نور څلور ورونه بیا وروژل. یا به داسې پېښه شوله چې د چا زوی به مړی کړی و پلار بیا وروژي، د چا پلار به مړی کړی و زوی بیا وروژي. صحیح سلو، د چا غلام به مړی کړی و آزاد بیا وروژي، د چا به یو مړی سوی و دی به لس مړی پکې کول. په خدای قسم بالکل د هغه پښتانه نه دا و چې کومه سلسله روانه ده، کومه سلسله د بدی روانه ده. دا خبره ده، دا په هغه جاهلیت کې، دا په هغه کفر کې دا مسله و. نن هم دا مسله ده. پیغمبر علیه الصلاة والسلام د حجۃ الوداع په کال وفرمایل، هیڅ یو ورور د بل ورور په جرم کې نیول کېدلی نشي، هیڅ یو زوی چې دی هغه د پلار په جرم کې نیول کېدلی نشي، هیڅ یو پلار چې دی هغه د زوی په جرم کې نیول کېدل نشته. نن زما او ستا په دې معاشره کې ستا پر یو چا پیسې باندې دي، نه درکوي ورسه د هغه خاندان، د هغه قوم، د هغه قبیلې بس راوګرځوه، موټر یې راوګرځوه، لاره یې راوګرځوه، د هغه قبیلې دوه درې کسان ونسه، د ځانه سره یې بوزه. څه کیسه ده؟ ستا پر پلانې سړي زما روپۍ باندې دي، نو پر هغه دې باندې دي، نو زه څه چم وکمه؟ ویانو خو ستا د قوم دی، نو د قوم قوم خو دوه کسان نه دي، نو دا خو په لکو دي، د ټولو سزا ما ته راکوې. دا زما او ستا نن د دې معاشرې هغه لویه پریشانی دا ده. یوه ورور مړی کړی دی، لس ورونه نور دي، هغه ورسره ملوث نه دي، په خبر نه دي، ورسره نه دي، هغه ورک دي. ولې؟ زما ورور مړی کړی. یاره خدا مکه، خدا دې الله دې هر مسلمان وساتي. ورور مړی وکړي د بل ورور سره څه تعلق لري؟ زوی مړی وکړي د پلار سره څه تعلق لري؟ او پلار مړی وکړي د زوی سره څه تعلق لري؟ ها که زوی پلار سره یو ولو، که ورور ورور سره یو، بیا خو معلومه خبره ده که ورور په خبر نه و د بل ورور ته ولې سزا میلاویږي؟ زما استاد مشره نه ګناه ورور کړی ده، بدکاری یې کړی ده، د چا لور یې بیولې ده، د چا خور یې بیولې ده. بیا چې کله مطلب تصفیه کول کېږي، هغه فیصله کول کېږي، خانان، ملکان، نوابان، بیا څه چم کوي؟ دغه ورور چې کومه ګناه کړې ده د ده خور په بدله کې واغو ته ورکوي. هغه ورته وایي ستا خور به راکوې، لور به راکوې، دونه ښځې به راکوې. یاره ګناه ما کړې ده، زما خور په دې کې څه قصور دی؟ ګناه ما کړې ده، زما د لور په دې کې څه قصور دی؟ نو ګناه تا کړې ده، په دې کې د لور د خور څه قصور دی؟ ولې دا معاشره چې الله تباه کړله لویه بنیادي وجه دا ده عزیزانو، لویه بنیادي وجه دا ده چې په دې کې تور سپین نه معلومیږي. هسې ګډه وډه خبره ده. لکه څنګه؟ لکه مړی یو سړی وکړي، بیا اف آی آر پر بل سړی باندې کاټ کړي. مړی یو سړی کړی دی، اف آی آر پر چا کاټ کړي؟ د ده پر ډرایور یې کاټ کړي، د ده پر ګنمین یې کاټ کړي، د ده پر محافظ او باډي ګارډ یې کاټ کړي، د ده پر مطلب یو مزدور یې کاټ کړي. دا ولې نو؟ د الله په عدالت کې خدا خبره نه ده. زما ګناه به ماته یې، زما د ورورو د زوی ګناه به و هغه ته یې، ستا ګناه به و تا ته یې، ستا د ورورو د بابا ګناه به و هغه ته یې. نن زما او ستا په دې وطن کې دا مسله موږ ته راپېښه ده، دې مسلې موږ تباه کړو، موږ برباد کړو. هېڅ کله د دویم و درېم نواب و ملک و خان په فیصله کې د چا لور چا ته نور کوي، د چا خور به نور کوي؟ قطعا به نور کوي. ولاړ دې چې د ورور سر دې ولاړ شي، د زوی سر دې پکې ولاړ شي، لیکن خوند به نه پکې ورکوي. دا لور و خور به ورته نور اچي. نن موږ د خپل لور خور دا ډال جوړ کړی دا ګناه به زه کومه سزا به زما لور خور تور کول کیږي؟ دا خو په کوپر کې هم نشته.